سورہ الانشقاق ابتدا کے بیا احوال دا قیامت بیا بلا خبرہ چی انسان اللہ مشقت کے پیدا کر دے انسان جوان بس کی تیری گی مشقت کی کمالدار دے مشقت کی رہے کر غریب دے دوار زان دا لخپل قل مشقتو نہیں کسنگا دا چاہی سورہ بزنس کرتے دو مرا مشقت زیادتے کہ خیراتی پیسے ملاوی گی آیات ہوا ہے کنا خیراتی ملاوی گی نہ ہر ذائقے سوک زیاد بزنس کے زیاد ٹینشن ہے کہنا دے زیاد فکر مندی دا زیاد مصیبت نہیں دی سوچے غریب دے افسر بلکہ سم فکر دے نہ اللہ تعالیٰ وہ انسان پیدا پا مشقت کی دے سادی بابا دنی دنیا کسے بیغم نہ باشد اگر باشد بنی آدم نہ باشد یہ انسان ہے دا مشقت نہ ہوتے رہے گی دریمہ خبرہ چی چاہتا عمل نامہ پشیل آسمانے ورکرشی ددے اکاؤنٹیبلیٹی بڑی آسان ہے اور دیر ضرب جانت تورسی او که چاہتا دا آگا رکڑ ذکر ان بے بطولو خلقو تا دا آگا رکڑ ورکرشی او بیا بور سر اکاؤنٹیبلیٹی کتاب کو لاؤ گئی پر کتاب یا اللہ تمہیں دم تکلیف میں بچ ساتی چی کتاب کو لاؤ کو چی بس دیر آسانی او کریٹونا ٹول خودی اے پلس تی شاباس اے پلس تی زا شاباس آل تستا بنگلہ دا صحیح ہے کہیں صاحب بیا آخر دا صورت کی ذکر دے دے کہ قیامت کے تاسبان مختلف احوال برازی اور شکایت دے کافراننا کہ دی بانے قرآن لستیشی خودی دیام اللہ تا سرینڈر دکئی اذا السماء انشقت چکل آسمان اچوے گے وادنت لربیا او بیڈینس کارک پروردگار پلتا وحقت اللہ سے مشور در پاردا بل اللہ رنشتا بے بخام خاٹو ٹھیکی گی لگا خدا حکم نے وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اکل چزمکا مدت دا پلین کلیشی و فلیٹ کلیشی وَاذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحَلْقَتْ مَا فِيهَا اداو غرزی آشیون چدے کے دن لپراتری وَتَخَلَّتَ دا خادشی وَاذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اطاعت کے خپل پروردگار پارا ادا لازم شویر دیبان چدا کار بکی یا ایوہ الانسان و انسان انلکا کادخن الى ربکا قدخن تاکی سات پسخ مشقت کے او تن کے پروردگار پلتا سخ مشقت کے او تن کے چرتے نجوان دیم دا مشقت تے اللہ تروانے دا accountability دا پارا so just think about your accountability not to have that type of مشقہ دیر صحیح لیکن دیگر مولی سے رکھا خبر دا وی مالدار کے جہنم تلار سی وی دنیا کی آئی اشیاء کلی تورا بلاور پسی خدای دی بوزی کرتا وی او غریب خدای دی بے خبر تا سٹک پکوا تارا می تو بنو نوی منشا سٹک پکوا کنی ویدل تا در بارے لوگی تیری گے چلتے ہے لا جہنم تا بسی رو بیڑا دے پلار نہیں کھار کرتا ہے دیکھ یا ایوہ الانسان او انسانا انکا کادخن الى ربکا قدخن تپسخ مشقت کے اتن کے اللہ طرف تا فملاقی ملاویدن کے اللہ تعالیٰ سرا فاما من اوتی کتابو ہر چاکست چور کے شویر ورطا من لا مرد بیمی پشیل آسمانے فسوف یحاسبو پس زرد دسر بحساب کوش حسابا یسیرا آسان حساب وینقلبو ادیب واپس کے گیلا آلی زائق پر تپ جنت کے مسرورن ینقلبو ما نزیبا او دے بزے اگر کوخ پلتا جنت کے مسرورا خوشادا واما من اوتی کتابو ہر چاکست چور کریشی ورطا من لا مرد ورا ازارے دشا طرفنا کم طرفنا یو خدا دو کیفیت دی یو دا چیخ صحیح سرے نیک سرے آگا تب عمل نامہ یو پشیلات کے ورکولشی بل بدا مخین ورکولشی چرتا نا فرشتہ بے ورکی دا احترام دے دا تشرے دا احترام دے کافر تبے ورکی پا چپلاس پا چپلاس بانے ارشا غاڑی بے ورکی خواہ زمان شیخ سے بوئی وی سادہ پختو کی دا کونی غاڑی بے ورکی صحیح شو دی وجہ دا کونی غاڑی چالا سشے ورکول دا دا توہین دے زکر عزت سر سشے ورکین سبو کی مخی تبراشی شان ہے چاہتا ہوا دا شیو آخلا دا اگر اگر توہین کے اگر دیو جن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ مسلک دے کہ سلام قول سنت دی و جواب ورکولے واجب دی جواب ورکولے واجب دی وہ کہ چاہتا شان و سلامو کا داغی جواب واجب نہ دے ذکر داغا تارا احترام کئی کسر شاہ منصور شیخ سے ہوئے امام رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چنکہ سلام مقتہ کی کنے تکی گی صحیح نشان سلامو کو جواب ورکوا دا خود توہین دے انسان یعنی جو خام خامات السلام کے خدا دے مغرب السلام علیکم وعلیکم السلام دا احترام دے
واما من اوتی کتابو وراء ظهره هر چا کس د چې ورکړی شوی ورته عملنامه د شاغاړې فسوف یدعو ثبورا پس زر دی چې دی به اوازونه کوي هلاک او مرګ خپل ته چې کاش چې مرګ راشي ویصلا صغیرا ادے بننوزے داخلے گے بصغیرا شغل زنورتا انہو کانا تاکیق سرودے فی آلے پا کور قلب دنیا کے مسرورا دیر غیشتون کے انہو ظنلا تاکیق سرد خیال داو اللہ یقورا چھ دے بنوا پس کے گی اللہ تا بلا آو ان ربو تاکیق سر پروردگارد کان بھی بصیرا ودبانے دن کے فلا اقسم بالشفق پس ز قسم کوم بالشفق نو شفق د نور پریوتونه بعد یو سرخی وي سوي یو سرخی وي مغرب طرف ته د غروب کې دې ته وایي شفق احمر ریډ شفق چې دا ریډ شفق ختم شي نو بیا ورپسې یو سپینواله راشي هغې ته وایي وایټ شفق صحیح نو ریډ شفق چې ختم شي نو د درې واړو امامانو په نس امام مالک امام شافعي او احمد بن حنبل د درې واړو په نس باندې د ماښام وخت ختم شي د ماخوتن داخل شي د ماښام وخت ختم شي او د ماخوتن داخل شي خو د امام صلی الله علیه په نسبت باندې دغه سره وخت نه داخليږي د ماخوتن انا د ماخام ختميږي دا ختميږي شفق ابيض یعنی سپین رڼا ختمېدو سره دا سپین رڼا د شفق احمر نه یعنی د سری رڼا نه بعد راځي رڼا بعد راځي او پیغمبر اسلام یو حدیث کې وایي چې العشاء اذا اسود الافق ماخوتن دا به کله کېږي چې کله اسود الافق دا هرایزن تور شي فلا اقسم بالشفق قسم کوم په شفق باندې واللیل اپشپ باندې وما وسقا او هغه شی چې د شپې په ځان کې را جمع کړی دی د دې په تیاره کې ډېر رازونه پراته دي والقمر قسم می دې سپوږمۍ باندې ذات سقا چې دا کله کامل شي په سوار لسمه لترک نو الله تعالی فرمایي چې د کائناتو کې د انقلاباتو ته ګوره شپه راشي ورځ راشي د شپې مختلف درجات راشي دغه رنګې سپوږمۍ وړی بیا ورو غټېږي بیا مکمله شي بیا کمیږي الله تعالی وایي دغسې انقلابات په تام را روان دي لترکبن خامخا تاسو بسورے گئے طبقا عن طبق د یو حال نه بل حال باندې فما لهم سر دوی لا یؤمنون چې ایمان نه راړي واذا قرئ علیهم القرآن چې کله لوستې دوی باندې قرآن لا یسجدون نو دوی سجدې نه کوي بل الذین بلکې هغه کسان چې کفر کړی دی یکذبون دوی تکذیب کوي والله عالم الله تعالی عالم دی بما یوقون پاشے بالے چکما کے دوی ځان سره ساتي فبشرهم دوی خبر ورک بعذاب العلیم د دردناک عذاب الا الذين امنوا مگر هغه کسان چې ایمان راوړل عمل کړي د نیکو لهم اجر دا غوی پر اجر دی غیر ممنون نه ختمېدونکي اجر نو خلاصه د صورت ابتدا کې احوال د قیامت او بیا دو طبقې ذکر وي یو شي لاس والا یو چپ لاس والا بیا دا بیان دی چې انقلابات به در باندې راځي لکه د کائناتو انقلاب ګوره او بیا د کافران نه شکایت دی چې دی قرآن ته نه سرنډر کېږي نو عذاب د دوی مقدر دی ایمان او عمل صالح والا به د دې عذاب نه بچ وي ایمان او عمل صالح والا به د دې عذاب نه بچ وي ډاکټر صاحب اذان دی الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وسبحانه تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظا وبارك